خاندان کی امام نووی تنبیہ صفحہ نمبر 94 قواعد الاحکام صفحہ نمبر 696 دو ټول لیکلی چې مرگ ویلې کیږي چې شتا روح د بدن نه جدا شي روح آغا جنتونو کې یا جهنمونو کې او بدن د خاورو په قبر کې او جسد مثالی ور سره اغزی کی روح سره څنګه چې مخکې درسونو کې تحقیق د دیوبند علماو د حوالو مطابق تر شوی دی عقائد الاسلام کے علامہ ادریس کاندہلوی دیوبندی فرمائی اہل سنت والجماعت کا اتفاق ہے کہ آدمی میں ایک روح ہوتی ہے جب تک وہ جسم میں رہتی ہے آدمی زندہ رہتا ہے اور جب وہ نکل جاتی ہے تو موت آ جاتی ہے وہی اہل سنت والجماعت پر دے خبر ہے اتفاق دے چھپا انسان کی یو روح ہوئی اگر چھ کل تیوزی نو ترچو پورے اگر چھ بدن کی وی سڑے جوندے وی کل اگر چھ تیوزی نو مرگ پیراشی معلومی کی چھ چمرا خلق مړه شوي دي او خاورو لی سپرلی دي دو ټولو نه روح وتلی دا هغه بله رساله ده دا علامه ادریس کاندهلوی دیوبندی رساله عالم برزخ صفحه 11 کې هغه وایي روح کا بدن سے تعلق منقطع ہونے کا نام موت ہے وایي روح چې کله د بدن نه جدا شي کټ شي نو دې ته مرګ وایي مولانا عبدالحق حقانی دیوبندی رحمه الله هغه په خپل تفسیر تفسیری حقانی کې انك ميت وانهم ميتون سوره زمر آیت نمبر 30 لاندی لکھی یہ عرفی موت ہے یعنی روح کی جسم سے مفارقت جدائی ہو جاتی ہے وہی دا کم مرگ انك ميت چ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تعالی کم میت ویلے چ انك ميت اے پیغمبر تو ہم دمڑے دلو والا ہے وہی دے مرگ نہ مراد اگا عرفی مرگ دے چ روح د بدن نہ جدا شی تمام امت کے سواد قاسم ننوتوی رحمه الله نه چې غلبه حال په وجه یا د شیعګانو سره د ضد په بنیاد باندې صرف هغه یو قول کړی دی چې هغه خروج د روح نه خلاف قول نور ټول امت په دې وایي چې روح وتلی دی د بدن مبارک نه همدغه عبدالحق حقانی دیوبندی تفسیر حقانی جلد 6 صفحه نمبر 188 کې لیکي اور جب اس کا بالکل یا تعلق بدن سے منقطع ہو جاتا ہے ظاہر اور باطن سے اور وہ نورانیت جمعی اجزاء بدن سے منقطع ہو جاتی ہے اس کو موت کہتے ہیں موت میں انقطاع کلی ہو جاتا ہے وہی کلا چھ بالکل یا تعلق دا روح بدن نہ منقطع شی ظاہرا و باطنا نورانیت دا اجزاء دا بدن نہ سچکٹ شی نو دیتا مرگ وئی ی مرگ په حالت کې روح د بدن نه مکمل جدا شي دوی څه وایي نه نه تعلق به تعلق روح تعلق تصرف پته نشته چې دا عقیده د عیسایانو نه تاسو کم درسګاه کې زده کړه مقدمه تفسیر حقانی دغه دیوبندی عالم صفحه نمبر 127 کې وایي آخر ایک روز یہ رشتہ تعلق منقطع ہو جاتا ہے اس کو موت طبیعی کہتے ہیں وہی روح و بدن چھ کم تعلق دے یہ عورت دا تعلق کٹ شی او چھ پیراشی طبعی مرگ پیراشی عبد الماجد دریا بادی سورہ زمر آیت نمبر 42 اللہ یتوفى الانفس حین موتها دلان دلی کی یہ سلبی روح من کل الوجوه ہوتا ہے وی دا روح چھ دا بدن نا اخری دا مکمل اخری سپا کی پریگے دی جس کے بعد نہ حیات جسمانی باقی رہتی ہے نہ شعور نہ ادراک وی دا روح دمرا پورا اللہ اخری چھ دا روح دا اغسطو نا بعد نہ حیات جسمانی پا بدن کے پاتی کی گی اور نہ شعور نہ ادراک پا کم بدن کی جسد انساری کی مفتی محمد شفیع رحمہ اللہ معارف القرآن سورة الانبیاء آیت نمبر 35 لاندی لکھی موت کی حقیقت جمہور علماء کی نزدی روح کا جسد انسری سے نکل جانا ہے وہی چھ موت دا ٹولی دنیا علماء پر نسبان دے روح دا جسد انسری نا وطلو تا وی امدا مفتی محمد شفیع رحمہ اللہ معارف القرآن جلد 7 صفحہ نمبر 562 کی لکھی تفسیر مظہری کے حوالہ سے کہ قبض روح کے معنی اس کا تعلق بدن انسان سے قطع کر دینے کے ہیں کبھی یہ تعلق روح جسد سے ظاہراً و باطناً بالکل منقطع کر دیا جاتا ہے اسی کا نام موت ہے وہی چھ مظہری تفسیری مظہری دالی کے لیے
چې دا روح قبض کېدلو معنی دا ده چې د دې تعلق د انسان د بدن نه کټ شي، او کله کله دا د روح تعلق جسد عنصري نه ظاهرا او باطنا کټ شي، دې ته مرګ وایي. او کله ظاهرا کټ وي او باطنا پکې وي لکه خوب په حالت کې. اشرف علی تانوی رحمه الله د دیو بند لوی سړی، هغه بیان القرآن جلدو صفحه نمبر 295 کې لیکي، تفسیر یې ده سوره زمر 24 آیت دلاندې کہ موت کے وقت اللہ روح کو من کل الوجوه قبض کرتا ہے. معنی دادا چی داغل داغد الفاظ و معنی دادا چی دا مرگ پا وقت روح مکمل دا بدن انسری نا رائستلیشی، و ام داغ خبر آغا پا اشرف الجواب 454 کے ہم کڑے دا. مولانا محمد ادریس کاندہ لوی دیوبندی آغا اخپل کتاب داغ کتاب معرف القرآن دے وام جلد صفحه نمبر 90 کې لیکي، هغه هم دغه خبره لیکله چې د مرګ په وخت کې روح د بدن نه من کل الوجوه وزي. مولانا عبدالحق حقانی تفسیر حقانی جلد 3 صفحه نمبر 574 کې د سوره زمر 23 نمبر آیت لاندې لیکي کہ موت کے وقت اللہ ہی روحوں کو قبض کرتا ہے اور بدن سے نکالتا ہے. وہ د مرگ په وخت اللہ روحنا قبض کئی او د بدن نه را وباسي، پکی پریک دیئے دوی وی چې نه پکې ده. امام نشاپوری دا ولی ژوندی کوي؟ دې د پاره ژوندی کوي چې د عوام ورزی ته وخت وکي. نو مړه نه خو څوک وخت نه کوي، خو چې ته ولا ژوندی کې نو هغه خو به خود ورزی وخت نه کوي. و اذا انقطع هذا الضوء بالكليه عن البدن فهو الموت. امام نشاپوری وی جلسات صفحه نمبر 24 کې چې کله دا رڼا درو منقطع شی دے بدن نا من کل الوجون دے تمر گوی. امام رازی تفسیری کبیر کے آیت دو زمر 42 تحت وی فنقول انه فی وقت الموت انقطع تعلقه عن ظاہر البدن و باطنه و ذالک هو الموت. وی چی دا روح چی کرا دا بدن نا مکمل منقطع شی ہم دے تمر گوی. امام عینی دا بخاری پشرحہ کے پنزم جلد صفحہ نمبر 88 کی لکی والموت قطع تعلقه بالبدن ظاہرا و باطنا. مرگ وی دیتا چی دا بدن سرا دا روح تعلق ظاہری و باطنی کٹ شی. امام بیضاوی دا سورت زمر آیت 42 تحت اغاون دا غسیلی کی اے یقبض ها دل ابدان بیان یقتا تعلق ها انها و اتصاف ها فی ها ظاہرا و باطنا و ذالک هو الموت. مکمل بدن روح انسرین وزی جسد انسرین. قضی سنولا پانی پتی سوره بقره آیت نمبر 28 یحییکم دلاندی لکی وعند الموت ينتزع النفس عن البدن فحين اذن ينقطع تعلق الروح عن البدن. وای د مرگ په وخت کې روح مکمل د بدن نه وزي نو هیڅ تعلق د روح او د بدن پاتې نشي. دوی وای چې په تعلق د روح او تعلق تصرف. امام شاولی الله حجت الله البالغه صفحة نمبر 32 کی لکھی وقد تحقق عندنا بالوجدان الصحيح ان الموت انفكاك الروح عن البدن لفقد استعداد البدن. اغه وی چې موږ خو سوچ غور نه پس دا خبره کو چې مرګ وی دی ته چې روح د بدن نه مکمل تور باندې کټ شي. شیخ امام حسام الدین حسامی کی د مرگ تعریف کوي هوا مفارقه الروح عن البدن، مرګ وی دی ته چې روح او بدن جدا شي. جلال الدین سیوطی شرح صدور هو انقطاع تعلق روح عن البدن، هغه وایي چې انقطاع د تعلق د روح او د بدن دی ته مرګ وایي. منجد کوي ما ته یموت موتا حل به الموت وفارقت الروح جسده، یعنی روح د جسد نه جدا شو. امام علوسی سوره بقره آیت نمبر 269 تحت لیکي الاماته بمعنى اخراج الروح وصلب الحیات وتل د روح دی. سرفراز صفدر صاحب رحمه الله تسکین الصدور صفحه نمبر 212 216 او 103 دا درې واړو صفو باندې لیکي جمهور علماء اسلام موت کا معنی انقطاع روح عن البدن ہی کرتے ہیں. نو اوس دا دومره حوالے ما څه د پاره ورکړي دې د پاره مې ورکړي چې دا مرگ وی دیتا چې روح تعلق د بدن نه مکمل کړي، او دا مردا تر قیامت پورې مردای چې شیوی دا تر قیامت پورې دا روح چې تنوزی دا به صرف په ورځ د قیامت باندې دوباره ورننوزي دې بدن له. د روح او د بدن اتفاق او ملاقات به په ورځ د قیامت کیږي. اذا نفخ نفخة البعث
کله چې د قیامت ولا شپې له وپغي نو بیا به د روحونه او بدنونه سره کې ملاو شي. دې نه مخکې دا سړی مړ دی، په ده باندې د میت احکام دي، هلته به بیا ژوندي کېږي. او دا قبر کې او برزخ کې چې کم ژوند دی دا ځان له ژوند دی، په دې باندې خپل بحث کوو. اوس پاتې شوه دا خبره چې کله روح د بدن نه ووته، دوی بیا دا وایي چې نه نه چې کاله خاورو کې کېږدي بیا ورنه نوزي. څه شی شي بیا ورنه نوزي؟ نو موږ وایو چې نه، دوباره نه ورنه نوزي. او په دې باندې ښه پوره تحقیق سره د حوالو انشاءالله هغه واورئ.